السلام علیکم. نن موږ پروف کوو چې ګیما از ایکوال ټو 3 الفا. نو ډیر زیات امپورټنت پروف دی دنه خامخا چې کوم دی په بورډ پیپر کې شارټ کوېسچن راځي. تاسو ته درکړی وی چې پروف دی ګیما از ایکوال ټو 3 الفا. صحیح ده؟ نو ان شاء الله ویډیو تر اخره پورې ګورئ چې تاسو په ډیټیل سره پوه شئ. نو ګوره د دې پروف کوم د اغه نه پهله ګوره زدالي کما چې چونکه موږ ته پته را دي نه مخکې لیکچر کې موږ والیوم ترمل ایکسپنشن هغه ډیټیل سره ډیسکس کړی دی. ها نو ګوره زه ورته لیکم چې ما سره change in volume ګور دا یو فارمولا راوستي وکنه چې change in volume is equal to gamma او چې کوم د تاسو سره اوریجنل والیوم صحیح ده او change in temperature دا یو فارمولا موږ راوستي و. صحیح ده؟ اوس زه څه کار کوم دا دوه چې کوم د څه کوم دا دی غاړه راولم نو دلته ملټیپلای کی دی غاړه به ډیوایډ شي تاسو سره براشي change in volume divided by original volume او change in temperature is equal to gamma راغو. صحیح ده؟ یا دا سیم لیکل شم چې gamma is equal to change in volume divided by original volume او change in temperature. په خبره باندې پوه شئ. ها اوس موږ ور دا خبرم تیر لیکچر کې کړی و تاسو ځکه کوم بار بار چې تاسو لیکچر کمپلیټ واچ کوئ تیر لیکچر کې ټول خبرې مو کړې دي. صحیح ده؟ نو که چاته پته نه وي نو تیر لیکچر وګورئ بیا دی لیکچر تراشي. صحیح ده؟ نو ګوره په تیر لیکچر کې دا خبرم کړی و چې موږ سره چې کوم change in volume دی دا موږ سره برابر دی د چا the total volume minus original volume. صحیح ده کنه؟ نو ګوره زه به داسې کار وکړم چې د دې change in volume په ځای به دا ویلیو لیکم. نو ما سره به راشي gamma is equal to ګوره د change in volume په ځای به دا راشي ها total volume minus original volume divided by لاندې څه شی دی original volume دی او تاسو سره change in temperature دی. په خبره پوه شئ. دې له به زه ورکم equation number 1. صحیح ده؟ اوس موږ ته پته را چې والیوم د څه برابر وي. والیوم موږ وایو کنه چې لینث منټیپلای ویډث منټیپلای هایټ. نو اوس که درې واړه لینثونه خپلو کې برابر دي دا والیوم موږ سره کیوب وي. کیوب مطلب هغه ته وایي چې د هغې درې واړه لینث ویډ هایټ درې واړه برابر وي. او کیوبایډ هایټ وایي چې د هغې لینث ویډ هایټ برابر نه وي. نو چونکې موږ کیوب اخلو نو موږ سره به څه وي دغه لینث چې کوم دی هغه به د ویډ برابر وي ویډ په د هایټ برابر وي مطلب درې واړه برابر دي. چې درې واړه برابر دي نو موږ درې واړو ته ویلی شو کنه چې لینث. صحیح ده؟ نو زه داسې هم لیکلی شم چې v is equal to l کیوب. ښه تاسو په میتھمیټکس کې انشاءالله ویلي بیا به هم وایي چې موږ سره کله والیوم کیوب وي نو د هغې دپاره ډایرکټ دا فارموله ده او چې کله کیوبایډ وي نو بیا دا فارموله ده. صحیح ده؟ نو چې درې واړه لینثونه برابر دي نو ډایرکټ لیکو l کیوب. ښه نو اوس ګوره چې تاسو سره والیوم څه وي دا مثلا فار ایگزامپل ټوټل والیوم یا چې کوم دی تاسو سره صرف والیوم نو که صرف وی ویل دا ال راشي صرف کله تک وی ټی وی دلته به ال ټی راشي. صحیح ده؟ همدا شانتي کوم سره وی او وی. صحیح ده کنه؟ والیوم مطلب اوریجنل والیوم نو تاسو سره راشي ال کیوب راشي او اوریجنل لینث سره او راشي. صحیح ده؟ مطلب اوریجنل لینث او د کیوب. صحیح ده؟ اوس دا چې کوم ویلیوګانې دي کنه دا دوه دا به زه راولم او په دې ایکویشن کې به پوټ کوم. صحیح ده؟ نو ما سره سره راشي ګوره ورته ګوره ما سره ما زه واپس دغه فارموله لیکم چې ګیما از ایکوال ټو. صحیح ده؟ ګوره د وی ټي دی نو د وی ټي په ځای به څه راشي ال ټي کیوب تاسو سره راشي ال او ټي او کیوب به راشي. صحیح ده؟ ورسره چې کوم دی ورپسې څه دی ماینس دی نو ګوره ماینس په لیکم او سره وی او دی نو د وی او په ځای به څه لیکم ال او کیوب. صحیح ده کنه؟ او ګوره ډیوایډډ بای لاندې څه شی بیا وی او دی نو بیا به راشي تاسو سره راشي ال او کیوب به راشي مطلب ال ناټ ښه اوریجنل لینث. صحیح ده؟ او ورسره چې کوم دی بیا څه دی چینج ان ټمپریچر دی. ښه صحیح ده؟ نو دا به راشي موږ سره. اوس ګوره موږ به څه کوو موږ به دې ایکویشن کې چې کوم دی هغه به څه پوټ کوو په دې کې به د ال ټي ویلیو پوټ کوو. نو ګوره په لینیر ترمل ایکسپینشن کې موږ ویلیو چې ال ټي دا موږ سره برابر دی د چا د ال ناټ 1 پلس الفا چینج ان ټمپریچر دا موږ سره دی. صحیح ده؟ اوس ګوره د ال ټي په ځای به دا ټوله ویلیو ولیکم. صحیح ده کنه؟ نو چې کله دا ولیکم باره ما سره به څه راشي ما سره به راشي چې ګیما از ایکوال ټو د ال ټي په ځای به دا ولیکم نو ما سره به راشي ال ناټ 1 پلس الفا چینج ان ټمپریچر او ګوره کیوب دی پې نو کیوب به پې راشي. صحیح ده؟ او سره ماینس ال ناټ کیوب دی. ښه او ډیوایډډ بای څه شی دی ډیوایډډ بای ال ناټ کیوب دی. صحیح ده؟ او سره به راشي چینج ان ټمپریچر وراشي. اوس ګوره کیوب په دې باندې دی کیوب په دې باندې دی نو په دې ټولو کیوب والم نو تاسو سره راشي ګیما از ایکوال ټو ال ناټ کیوب راشي او تاسو سره راشي 1 پلس الفا چینج ان ټمپریچر او د پاسه به هم کیوب راشي او ماینس ال ناټ کیوب دلته راغو او ډیوایډډ بای سره راغو ال ناټ کیوب او چینج ان ټمپریچر راغو. صحیح ده؟ اوس ګوره ال ناټ کیوب دلته شو دلته شو زبر کامن کم چې ته کله دا کامن کم تاسو سره راشي ال ناټ کیوب به کامن کم نو تاسو سره په بریکټ کې څه پاتې شي 1 پلس alpha change in temperature
او ګوره د دې د پاسه به څه راشي دې د پاسه به کیوب پاتې شي او ماینس دلته به څه پاتې شي دلته به 1 پاتې شي. صحیح ده. نو اوس دا بریکټ په لږ غټ کړو نو به تاسو بیا اسانه شي. ښه صحیح ده. اوس ګوره او لاندې په ډیویژن کې څه شی دی موږ سره ال ناټ کیوب دی او چینج ان ټمپریچر دی. اوس ګوره ال ناټ خو ال ناټ سره کټ شو ال ناټ کیوب صحیح ده کنه. نو پاتې موږ سره دا شو نو زه به ورته لیکم چې ګیما از ایکوال ټو سره 1 پلس الفا چینج ان ټمپریچر کیوب او ماینس 1 او ډیوایډډ بای سره غو چینج ان ټمپریچر راغو. صحیح ده. اوس موږ سره یو فارموله ده a پلس b هول کیوب. صحیح ده. نو اوس چې کوم دی a پلس b هول کیوب به زه فارموله لیکم a پلس b هول کیوب دا هم سره برابر دی د a کیوب پلس b کیوب پلس 3ab into a پلس b دا هم سره فارموله ده. نو اوس چې کوم دلته کې ما سره څه دا هم سره a دی دا b دی دا هول کیوب دی نو دا a شو زما او دا زما b شو. صحیح ده. نو زه په دې فارموله کې اوس چې کوم دی دا به زه اوپن کوم د دې فارمولې په مدد سره. نو ما سره سره راشي ما سره وراشي ګول ته ورته زولي کما چې ګیما از ایکوال ټو او ور 1 پلس الفا او چینج ان ټمپریچر هول کیوب دا چې کله زه اوپن کوم تاسو سره سره راشي 1 کیوب پلس صبر راشي الفا چینج ان ټمپریچر هول کیوب دا شو بی. صحیح ده. بیا چې کوم دی کیوب ښه صحیح ده. او بیا وراشي پلس 3 وراشي او ګوره د a په ځای وراشي 1 او د b په ځای وسره راشي الفا چینج ان ټمپریچر وراشي او سره وسره راشي بریکټ کې a دی نو 1 براشي او پلس b دی نو b په ځای وسره راشي الفا چینج ان ټمپریچر وراشي. صحیح ده. او دې لاندې به ټول راشي هول ډیوایډډ بای سره راشي چینج ان ټمپریچر وراشي. صحیح ده. اوس ګوره ګیما از ایکوال ټو ګوره 1 کیوب که زه والم نو ما سره سره راځي 1 راځي پلس د دې که زه کیوب والم دا به راشي الفا کیوب چینج ان ټمپریچر کیوب. صحیح ده. او پلس 3 چې دې سره ملټیپلای کوم دا به راشي 3 الفا چینج ان ټمپریچر به راشي او دا به راشي 1 پلس الفا چینج ان ټمپریچر. صحیح ده. او هول ډیوایډډ بای څه به راشي چینج ان ټمپریچر به راشي. صحیح ده که نه. اوس ګوره صرف دا به زه دننه ملټیپلای کوم نو چې کله دا دننه ملټیپلای کوم تا سره به راشي ګیما از ایکوال ټو 1 پلس الفا کیوب چینج ان ټمپریچر کیوب او پلس دا چې دی 1 سره ملټیپلای کوم څه به راشي 3 الفا چینج ان ټمپریچر به راشي او پلس چې دې سره دننه ملټیپلای کوم 3 به 3 سره راشي مطلب دلته 1 دی دلته 3 دی دلته سم نشته نو دلته کوفیشنټ 1 دی. ها او ګوره الفا چې الفا سره ملټیپلای کې الفا سکویر راغو چې چینج ان ټمپریچر ملټیپلای کوم چینج ان ټمپریچر سره چینج ان ټمپریچر سکویر راغو او ډیوایډډ بای سره راغو چینج ان ټمپریچر راغو. صحیح ده. دلته کې شایو شی زمانه پاتې شوی د -1 ها دا -1 مونږ لیکلې دا -1 بدل ته تاسو لیکي. ها صحیح ده. دا ولته راسي راشي نو ګوره دا -1 او دا +1 مخبلو کې کټ شي. صحیح ده. کنه دلته به دا +1 لاړ شي بس. اوس ګوره موږ سره چې کوم دی په دې کې د ټمپریچر کیوب دی. صحیح ده. او د ټمپریچر سکویر دی نو موږ ورته لیکو چې سنس ټمپریچر چینج از سمال سنس change in temperature is very small. صحیح ده. نو موږ څه کو چې موږ سره ډېر سمال دی نو موږ څه کو so we can neglect higher power. صحیح ده. موږ سره ټمپریچر چینج ډېر سمال دی نو ګوره یو سمال سیسټم سونه د پاور نه زیاتې پاور سکویر علی کیوب علی نورم ورکوټ کیږي هغه ویلیو نو ما سره چونکه چینج ان ټمپریچر ډېر سمال دی نو کله دې سونه هغه هایر پاور لم دی نورم سمال ویلیو راځي نو مزه چې دا ټرم او دا ټرم دا سره نیګلیکټ شو چې نیګلیکټ شو نو سره پاتې شو چې ګیما از ایکوال ټو 3 الفا چینج ان ټمپریچر پاتې شو او ډیوایډډ بای سره او چینج ان ټمپریچر هغه نو چینج ان ټمپریچر به چینج ان ټمپریچر سره کټ شي تا سره وراشي ګیما از ایکوال ټو 3 الفا پاتې شو. صحیح ده کنه. نو دا موږ سره پروف وو چې را ګیما د 3 الفا څنګه برابر دی نو په دې باندې موږ سره شارټ کوېسچنز راځي چې تاسو پروف کړئ چې ګیما از ایکوال ټو 3 الفا. صحیح ده. نو دا زموږ پروف وو. امید دی چې ان شاء الله کلیر شوی وي. که څه مسله وي تاسو په کمنټس کې تاسو کولای شئ. ځان ډېر خیال ساتئ. الله حافظ.